سلامونه د ارانا تلویزیون ګرانو لیدونکو نړۍ منه د ارانا تلویزیون ښه چې د کرکټ نړیوال جام شل اوریز کپ په قانوني بڼه په افغانستان کې خپروي. جهان سپاس از تلویزیون آریانا که جام بیستوره کرکټ را در افغانستان به صورت قانونی به نشر میرساند. Thank you so much from Ariana Television to broadcast T20 World Cup cricket live on TV in Afghanistan. Keep your national team in your prayer. Once again, thanks a lot from 18. سلام، ظاهر خان هستم از ولایت ایراد. شکر از شبکه جانی آریانا و ایمل جان. ژوندی دی افغانستان، زنده باد افغانستان. علیکم و رحمت الله. ټول افغانانو ورونو ته سلامونه. اله لرم چې ټول بروغ جوړ یا. نن د افغانستان د لوبه د ګټلو په هیله دلته ملګری را سره دي، مجاهدین رونق دي. سلامونه احترامات او نیکې هیلې د آریانا تلویزیون کارکوونکو ته، لیدونکو ته، شیرزا صاحب ته یوه نړۍ مننه کوو د آریانا تلویزیون څخه چې موږ ته دغه لوبې لایف خورئ او لایف یې موږ ګورو. دغه لوبې موږ په لغمان کې ګورو. زه شفیع الله یم د لغمان نه. یوه نړۍ مننه د آریانا تلویزیون څخه. سلامونه د آریانا تلویزیون ټولو کارکوونکو لیدونکو ملګرو ته وایم. انشاءالله افغانستان زموږ یو سمتي اتلان دی رب العالمین لري ټولو ته ښه چانس او ستاسو څخه ځانګړی. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا د تلویزیون څخه ډیره مننه چې دا باجانې موږ ته خبرې. السلام علیکم، زه شهاب د آریانا ټلویزیون څخه ډیره مننه چې موږ ته ټی ټوینټی ورلد کپ په آریانا ټلویزیون خورئ. ډیره ډیره مننه. شهزاد صاحب زنده باد. السلام علیکم، د آریانا ټلویزیون څخه ډیره مننه. حفیظ الله زادران یم له زیړوک ولسوالۍ څخه. آریانا نه مننه چې موږ ته د 2022 کل نړیوال جام په ژوندۍ بڼه خپروي. خدای دې وکړي چې دغه لوبه افغانستان وګټي او موږ یې تل ملاتړ کوو. سلامونه نیکېلې. زه ډاکټر جاوید د کابل ولایت د استقلال روغتون یو تن ډاکټر د آریانا نشرات په کابل کې وینم. مننه کوم د آریانا څخه چې د کرکټ ټول نشریات مونږ ته نشروي. مننه. حامد سلامونه وایي او متخصص محمد ټول ته سلامونه وایي.